سلور پنځوستم سوال دی چې موږ د الله تعالی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څنګه محبت وکړو. جواب: موږ د الله تعالی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت د هغوی په اطاعت او تابعداري سره وکړو. ځکه قرآن مجید په سوره آل عمران کې الله سبحانه وتعالى فرمای: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل ورتوا يا اي پیغمبره ان كنتم تحبون الله کچرته تاسو د الله سبحانه وتعالى سره محبت کوي فاتبعوني نزما تابعداري بکوي يحببكم الله الله تعالی بدر سره محبت شروع کی ويغفر لكم ذنوبكم او الله سبحانه وتعالى بستاسو گناهونه معاف کی ځکه والله غفور رحیم اغه الله تعالی ډیر بخون کې او رحم کون کې ذات دی. نو د دې وجنه کې یو سړی دعوه د دې خبرې کوي چې زما د الله تعالی سره محبت دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت دی، نو هغه به د الله تعالی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت او تابعداري کوي. ځکه د محبت تقاضا ده. دغه شان حدیث کې راځي، امام بخاری رحمه الله او امام مسلم رحمه الله دا حدیث نقل کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. لا یؤمن احدکم پتاسو کې یو کس تر هغه وخت پورې مؤمن نشي جوړېدی حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین، چې تر کوم وخت پورې زه هغه کس ته د خپل مور او پلار نه، د خپل اولاد نه، د ټولو انسانانو نه زیات محبوب نشم، تر هغه وخت پورې تاسو مؤمنان نشي جوړېدی. نو د دې وجنه د الله تعالی سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د محبت تقاضا ده چې موږ د هغوی اطاعت وکړو او د هغوی تابعداري وکړو.